اي ما شو مصير ده صار ديزرت ديماند نه کوي ديزرت ديماند نه کوي ديزرت ټکړې نه په صفه خبره وو دا تاسو کومه راځي په دا کوم دې چې دې د پچاو او ټیکټ کمیشنر د تړې اسسټنټ کمیشنر نو میسه دې نو ته پرمان مسو کانل دې دنه ری دې دا ورکه بن چلا زماغه زمانن سبا جاکم وزیر اعلی راغلی گنڈاپور د پی ٹی ای زګه چې دی خلکو اغه پی ٹی ای سره په اغه سخت اغه د انصاف د پاره دروازه وټه کوي نو د انصاف د پاره اغه نه به د اغه د عزت سوال کیږي کاغه غنری کاغه افسری کاغار یو شی زکه چې د دې گیټ نه دند چرنوزې دا سرکاري اداره ده که دې گیټ کې کم سړی ناشته هغه ما غمره ګناګار دي چې سونه هغه د دند ناشته په کورسای کې د دې دوړو یو تار دي کاغه دا غنر دي او کاغه بل دي دا ټول یو دغه دي د دې سر دي چې خو نو سر دي حساب وکړي چې کاغه هر چا په دغه کې که یو سړی وې زدای مزاب سر د ډی سی د پلان کې ما په خبر زی په جار زی وزیر اعظم په کوم ڈیسی پہ گلاس یا ڈی سی گنر پہ گلاس ستا ہے جی وزیر اعظم پسے کم اواغ وزیر اعلی صاحب تے زبیا ما جی وزیر اعلی صاحب دا پختانہ تے پی ٹی ای سر دی خلق کو کم امرستا او کم منڈا پاگا سخت کی والا نو چنن تا سن دے تے دی خلق کو دا پار نہ دے چ گاڑے خلاپری دا پیدل گر دے دار سڑی تا پوت جی پیدل کوائے چ پیدل روا دے دار غریب تا پوس کوائے نو مگر دی احسان تا تو ختم نہ کائی من نور کنا بابا جاز خان مہربانی بار بار ولا زمون بار بار اپیل دے زمون ولا دا سوال دے دا پختنی نی در پدر کردی دا سیل نہ ورکی بس نشت بس ورکی اسم نشت دان اوشی بس یو ورد بس اوڑی بنا ورکی خلق اوڑم نہ ورکی اسم نہ ورکی سر نیو من پختنی نیو عزت نہ لرو ما نن د سرو چایو سره روجه نیولې و ولې زه عزت نه لرم زه رو د کور زه پښتنه نه یم ما نه خاله لکه سو کوم من سره مدد نه کوي سو کوم صدا ما شرم بچي مې ارزه مې او زه دا پښتنو تم مې ما چې دا سه خلکو سره دا سه خلکو سره وګورې دا سه خلکو او دغه وزیر اعلی صاحب ته چې دا سه افسران زی کې دا سه خلک ناشته چې زما د پښتو زما د پښتو زما د پښتنو عزت تر کیږي نو زه د سه وزیر اعلی توپ نه دی دا زه خدای راستي مې دی کدا زه پاتانی زماله اجاز خان دې دا په کلی عام چې دا څه خلکو ته پوسو شي دا زما د پارا زما د سرتاج دی پی ټی ای نن زما د سرتاج او بیم دې عمران خان او بیم دې خدا څه خلکو ته پاره کې چاغه واس دا نو چې عمران خان خسته دی یاد اده نه زما زما خو خپ دې چې دا چې تاسو دا خلکو ته پوسو کوي دا زمونږ د پارا هر سر دی ایله معنا